Derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir. دکتر، چه خبر دا؟ آقا، اما شاهین، جلای خیسته دا تلالای دای چه دول کار دای؟ ها؟ آقا چه کول گواری؟ علی، دا کار سنگا باشو تاسی بیده بای؟ آقا تا مچنگا اجازه ور کرده شاهین، او ویل قمندان سای باتا مر کرده چه جلی خپل کلی تا بوزه مک همور تا چه و نویلی آقا حسکوی چه آقا جلی لاسلی سر تا بدل کی؟ اما شازو خواهیم چی نکانوشون که بیخی لخپل حد نواتره یعنی که حق اخپل چلانتا هم دازه دوام ورکی نو نو لڈاله نوی سلکی گی داکتر هم دازه دا منک هم دا حق پاندازه دا اصلی جوری دل گوڑو خدای دا جوری دلو لارنه دا که جنرال خبر شی نو دا شاین لپاره با هیچ کنه بی دا دی پیکنه بلسو خبر نشی تاسو پوه شوی امر پر ځای کیږي اسکارا خیر دی ما پرېږده چې لاړه شو شاهینا چیرته یې خیر کې خدایا سردار قومندان خبر شوی شاهینا ما تازر زواب راکا سردار قومندان خیر دی ما تو وقت راکا زباید اصلا زر در زر وش غورو خیر که خدایا نازادا شاهینا ما تا غاکش از ما ریا داسی اصلا نشه غوره لی مخیل دیچ خبر خرابشی بیرتر راشا طول با یوزای ده حالی والا رو پیدا کو داکترا تلیفون تا زواب نور کبی مشاها غالق لطانا داری گزا که خبریم نکاوی شاهینا زماریا زبا هیگم چه تس سنزا داری میرمانه دی تکتاول شوی غواری حقا وش غوری خوکو ملا را دی چه غاره کردی حقا سم ملا را ندا حقا جلی بیگونا دا زماریا دیو بل بگونه انسان گونه مخلا بیر دراشا سونزا منگ تول یوزای حاله بو اصلا منگ تول یوزای جورو بل دول اصلا نشغور الکیگی با دی دول سر جوری دلشی ما تا لگ وقت راکا اسکارا خیر دی ما خوشکا زکوم گونه نلرو بلا چارا نشتا کوشدن دی باید زما اصلا راولی کامیش سامیر منه پیدا نکی بیا سکوی ما هم وش نکنا او می پاسی مال دی زینه او بسی او می پاسی تو سکوی زناوری زناوری ومی باسا ومی باسا چی او بیاو سرائی معلوم کو لما داری گی ها ما تا غوک شاس کری تا بود که ده پخو خواتا دیو تلیفون ده خپل خوان سر ده آری که بونیسا ورسا ده خدای پا منی وکا موبایل چه زبلا که گم خولک بیڑا وکا که دهش چه ده تلیفون چارج خلاص چی
هغه مې لور ده فريده که د پلار قاتلانو سره یو ځای هم وي خو بیا مې لور ده زه د هغې ځورېدل نشم زغملی همدا اوس امر وکړه چې اصله زر خوشې کړي فريده دا اصلې خوشې کول دومره هم اسانه نه ده داسې کسان شته چې له مانه هم پښتانه کوي دیله داسې چې ده نو سمه ده که ته یې نه خوشې کوې نو زه هر څه بېژن ته وایم هغه به خپله خور راواخلي را به شي فریده زواب راکا زواب راکا فریده زیم امیر آجل ده زواب راکا سامده زدستون زهلاوام دیلا پتا ماشا چه خبر ده امیره دیخی اسکری خوان نرگست تختاولی ده تا با دلا غواری کنه نوز ما کشدن واشنی ما تا غسکر راکا فریده زرکا وزای ورطا بخوایا چی حقا باخلی پولا که چی کروانتا دا حل تراشا اصلا حل تدا زرکا واسکری غاگ دینا روزی بیڑا وکا چرا تلیفون چارچ خلاسیگی دادی ورو سایفر ساد دای خبر اوسا زرکوه زرکوه بخیر دی خدایت مرسته وکه ته ډارنه یې جلۍ له ما نه ډارېږې موږ نور درنه ځو اسکرې خپل خاوند ته دې ووایه چې له تا نه وروسته دا هغه ور دی ښکاره ده که هغه تلیفون لاسته راوړې شاخونه پرې واچوه چې څوک پوه نه شي دلته کله نه ویستل شوې سمه ده فرید چیرته دی فرید دلته نشته اسکارا چیرته ده فریده لگارم او سزوانه حقا هم دلتا ده آقا نشتا فریده آقا انجلی تخت دلیده فریده دا امکان نلری وشو بیجان رازا چیزو خوارا گئی آنی او قبر با همون نلری تو خو پوهیگه چه حقا تلیفون هیس کلم راسته نشی راوڑا لائه پوهیگم خوز ما پلان بل دول دای دا هغه تلیفون در راست اوڑا للا پارا با دیر حسو وکی تا بود که چو کما هوا دا هغه با هم خلاص شی کم اقلا خپلا با خپل زن مرکی لاست در اوڑم کمرا هم شم هر چنگ چیشی لاست در اوڑم پدر سره ګورم زه به له تا سره ګورم ځناورې دا تاسې څه ډول پیره کوئ هغه عسکره چیرته ورکه شوه هغه نجلۍ چیرته ده موږ چې پیره کوله په غوجله کې وه وروسته بیا بیژن راغله د پیرې کسان یې بدل کړل زر بیژن پیدا کوئ دلته یم پلاره اغا
دغه اسکره چیرته ده بیژن خپل حد او بیژن امیره ته په هغه اسکره څه کوي هغه جلی چیرته ده بیژن کله چې رضا پیرا کوله هغه اسکره پری برید کړای هغه به وشا کړای تخت دلیدا ټول ځایونه ولټوي هغه جلی زر پیدا کړي خیر دی خدایا خیر دی خدایا مرسته وکا کومه شمیره مونږه ډایله کړې د اوس لپاره اړیکه نشینی ولای مې د باندې کوم شاهینا داسې مکوا اسکارا خیر دی ما پریک ده د خدای لپاره ما پریک ده بیژن هیلا دا چې تا تیر وطن نه وکړي هغه اسکارا خو دې نه دا وژلې کنه و مې ویل چې خپل حد او بیژن امیره کنه نو که اسلام را شوی وی په دې معنا چې زما کوژدنه حمله شوې ده هغه وخت نو زه هم هغه اسکر چې د اصلي خاوند دی نرګس یې تښتولې ده تبادله غواړي کنه نو هغه نرګس وژني وخت دې پوره کیږي زناواره داسې مه کوه قمندان صاحب داسې مه کوه ما ته وخت راکړه ته چیرته یې شاهینه چیرته یې چیرته یې ها خیر دې خدای ته مرسته وکړه خیر دې خدای ته مرسته وکړه بله شاهینا اصلي اصلي ته خی چیرته اصلي خپل ځای راو خی چیرته شاهینا صبر وکا ما ته غوښ شه اصلي غږ دی والی خراب راځي ته چیرته ځای دی راو خی زر کوا زه مړه کیږم شاهینا زه بیا تا بو کې خاصه کړی یم او اخلاصيږي څه مې باندې کی شاهینا اصلي ته چیرته ځای دی راو خیا زه نه پوهیږم شاهینا زه نه پوهیږم صبر وکړه شاهینا ما ته غوږ شه زه له تا سره مینه لرم ډېره مینه لرم تر همدې ځایه پورې و حق دې راته وبخښه شاهینا اصلي صبر وکړه صبر وکړه داسې خبرې مه کوه خیر دې خپل ځای دې راوښایه خپل شاوخوا ته دې که څه لیدلي وو هغه وایه زر کوه اصلي خیر کی خدای هغه وژغوره خیر دی امیلا نه دی راغلی دا سړی مې وژني اصلی ژوندۍ په تابوت کې خخه کړې ده اصل مړه کیږي ته هم مړه کیږي زما ګناه څه ده ووایه زما ګناه څه ده وروره شاهینا حق دې راته وبخه انشاءالله چې په آخرت کې به دواړه خوشحاله اوسو اسکارا که ته ما ووژنې نو اصلا به وژغورل شي
اميره اميره خير ده ما مشغوره اميره خير ده ما مشغوره راكا خير ده راكا قمندانا قمندانا هو مشغوره اسكدي ما وجني راكا ما مشغوره بام کا چ ٹیلی فون بند نکے شاهینا زماریا زستا اوروریا زما سره خبره وکړه کومندان صاحب اصل ته داسې څه کوې زماریا ها په دې ډول سره اصل پیدا کوې دلته راشه خبرې کوو یو ځای او پلان نیسو ټولی او ځای اصل اشغورو کومندان صاحب اصل ژوندې په تابو کې خفه کړی اصل امر کیږي اجازه راکړئ خیر دې لږ وخت راکړئ امیر مجبور دی چې د خپل کوژن لپاره اصل وژغوري که هغه ځناور اصلا ونه ژغوري نو ته څه کوې شاهینه هغه جلی واژنې قومندان صاحب وخت نشته زه باید تلیفون بند کړم هغه ځناور بله چاره نه لري اصله حتما ژغوري عسکرې ته چیرته یې ګوره زه تا دې خپل خاوند ته سپارم ځان را ښکاره کړه سا مې بندېږي زه مړه کېږم ما له دې ځای نه وباسئ زایونه ولیدل ځان به زایم ستړی کاوه د دې ځای خاور نرمه ده بیژن چا نه وای جوار کړای کی دا شیا ریس کړه زما کا خپل ځان پټ کړای وکړ څنګه غوړې دا ځای اوس پړې وی ګوري دلته وخت ما زای کاوه زر کاوه مونږ باید نور ډیر زایونه وګورو هغه کا مطلب باید پیدا کو زه دا ځای راس پړم بیژن ته زماله امر د سر غړونه کوي کما خپل میرا ووایا خاده بیژن دا سچ د نو پلار ته خبر ورکا رازا یو بیل پیدا کا زرکوا چکات موایا میرا هاته یو بیل همشتا مرسته وکي خیر دی مال دې زنه وبسې سامه بندېږي خیر دی ما وبسې امر می ده پلار امر ده دا ځای باید ونس پړل شي رضا ته دلته څه پټاوې بیژن اخه اسکارا پټاوې ها څه خبره ده ها ما ته مو څه فکر کړای د دې کارې صاحب در سره کوم دلته څه خبره ده عقل له لاسه ورکړای او وای چې هغه اسکر دلته ده زه دا ځای هټ منځ پړم لامر لمه سره غړونه کوي هم دا رنګه مسل سر زوري هم کوي په هوښ را شامیرا ز
خاص کار دی که وو وای میرمنه دې تښتېدلی باور نه کوي سم دلاسه نرګس وژني هغه عسکر ته خپله میرمنه یې نه ورکوو خو هغه عسکر وژنو نرګس ترې ژغورو هغه عسکر په دام کې غورځوو پلاره ګوره که په نرګس څه وشي بیا غلی شه هلکه هغه ته د تبادلې ځای وښایه کوژدن د تلیفون ته ځواب نه راکوي له تا نه تېر شوی نشي کېدلی امیر له ما نه هېڅکله نشي تېرېدلی امیره عسکره ما ته غوږ شه اصلی په تا بود که ژوندی خخه کړی ګوره وخت نشه هغه زر پیدا کړه د پولي شمالي لوري ته راشه اصله دې پیدا کړه شکر دی خدایه سمه ده زما په خبره پوه شوې د پولي شمالي لوري ته راشه تبادله باید ولسوالۍ کې د صنایعو په سیمه کې وشي وایي تبادله باید په ولسوالۍ کې وشي دا کار سخت دی یو ساعت وروسته دې د ولسوالۍ وړوکي بازار ته راشي تبادله یو ساعت وروسته د ولسوالۍ بازار کې کوو سمه ده تر ټولو ښه نښان ویشتونکی چمتو کا سمه ده پلاره زر کوی شاهینا به خدای دې سپارم خدای په امان امیر سمیر منه راولي ته خپله میرمنې ته رسېږې زه خپل کوژدن ته څه ده چې غوښتل هغه وشول ګوره خیر دی داسې مه کوه نو ته مې لاسونه ونه تړې ها فکر دې وکړه خبره خلاصه شوه ته هغه خلک سم نه پېژنې کېنه د اصلي وخت نه دی پاتې سردارا ها وای خلاص یېږي صاحبان دی یېږي او راستا شاهینه زمریا قومندان صاحب امیر اصله راولي د ولسوالۍ په بازار کې تبادله کېږي سمه ده زمریا موږ راځو تر څو چې ما امر نه وي کړی پام کوه چې ځان ورته ښکاره نه کړې سمه ده ډاکټره وځو هلکانو ته ووایه چې ځانونه چمتو کړي سمه ده ماشه سردارا په دې کار ته څنګه خوشحاله نه شوې فرید خپله مېرمنه وویشله نازه خپل ملګری بهرام یې هم ووژه نو زه څنګه خوشحاله شم ها رښتیا وایې زرکوی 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 چا چې وسلې راخیستې وي هغوی دې ووځي زرکوی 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 سنګوریان به همهلته وي پلاره که هغوی په دې پوه شي چې عسکره دلته نشته ده نو نرګس به څنګه وژغورل شي ته کوم پلان لرې پلاره ما ته یې په نرګس څه زه له سنګوریانو سره ستونزه لرم ما د خپل زوی غچ تر اوسه نه دی اخیستی تر څو چې سنګوریان نه وي ختم شوي زما زړه کې به درد وي پوه شوم پلاره موږ هغه کم عقلان په تا غولوو بېژن په ما یې غولوې ته د سنګوریانو د ډلې له یو کس سره اړیکه لرې آن قاضی هم از خپل ځای ته ورسېدلی آن قاضی هر لسم تو دی ډاکټره ښه ده آن قانه آن قانه چمتو دی
علي مخابره باید روکانه واسه ډیر پام کوه سمه مرشار ټول چمتو دی خپل ځایونو کې دی د شاهین څنګ ته ځو ها جګړه نه دا پاست انسان دلته څه کوي مهرباني وکړئ په تاسې به یو څه وخورم جګړه نه ژوندی اوسې خپل ځان دې مور کړه خپل ځان دې مور کړه ډیره ده ته چیرته یې امیرا مونږ چمتو یو راځو شاهینا تا دې عقل الله سوار کړی ها نه درته امر ارزښت لري او نه قانون ها ما نو شو کولای چې اسلامي هغوی ته پریښې وای ما تا وګوره تر څو چې ما امر نه وي کړی د باندې ونه وځي سمه ده لومړی باید اسلحه ووینو امر په ځای کې قمندان صاحب مرشا دلته ګڼه ګوڼه بیخي ډېره ده ها موږ ټول باید ډېر پام وکړو خوری مډاریګه دلته ته هیڅ څوک څه نه وای ته له هغه کسانو څخه وډاره شې چې کوم دندې ور سره کار کوي اندېښنه مکوه هر څنګه چې کیږي ودی شي موږ ته روغ رمټ خپل کلی ته رسو کومندان صاحب به هغه زنګ دی بله موږ راځو شمالي لوري ته راشي را روان دي قومندان صاحب دون قدر ډاله کسانو چمتو اوسئ زما امر ته تماشای را روان دي چمتو اوسئ امر ته تماشای امر پر ځای کیږي امیرا زمون کسان دي خپل ځای ته لاړ شي امر پر ځای کیږي فریده حرکت وکړه الله خپل کور ځان سره ډیره مینه لري کدا په خنه وای شوې نه موږ د کاو وګوره ستا کوژ دنیا اوسه خراب کارونه هم تر سره کوي خو تا خورا کې بس وکي ادا د زړه کار دی ده هیڅ څه خبره هم نه مانی نه پوهیږم چې دا مینا هم څه کوي ازین وخت اغزی هم ګلګنی اوسه په مینا خپه یم نه خدای شکر دای چې زما لاما لا په هغه تلې سونه شو ډاکټر ته ډیر خسړای آزاد به جان په سړی خفه شوم یم کما چې مالې خپل شو به جان سره لیکنی سم پن کایون کا بيزل بازار ته مخامخ یو موټر روان دی تاسو پوښوي ان قناه هغه و سره راغلن اون قایا اون قانه ها هغه زمګ د نظر لاندې دي قومندان صاحب اون قانه هوې سره چا اصل له هغه سره شاو کنه شا و ملي د لون قایا اصل له هغه سره شتا ډیر شکر دی خدای ډیر شکر نه خانو شوم کیا لکه صبر وکړه
صبر وکړه موسا تو سره موسا سما ده که همداسې لاس کې د وسله ونیسې او ووځې نو ګډوډۍ جوړېږي په دې خو پوهېږې که نه سما ده ځانو لاړ شه سما ده ما درته څه وویل چې لږه را موسا سما ده شاهینه ته مخکې شه شاهینه په کراره مونږ اصلا ژغورو راځه خونې اغویل دکان نه ووتل در روان دی ډیر پام کوی اور جانې ما ته خجور اخلی یا روغن جوشی را کا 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 او اخلاق ګرانه درو دشا او جوان دی اوسه کا کا مخ کې شا زر کبا سلام علیکم اولور څنګه علیکم سلام ژوند دی اوسه ژوند دی اوسه اصلي آرام اوسه آرام اوسه امیرا آرام اوسه جلی مونږ راځو پام کاوه چې د کوم بي ځای حرکت هڅونه کې زه په تمه یم اصله دلته ده مخکې شئ زای ته ورسیدو فرید قماندانه سنگریان په نخه دی فرید قماندانه مخه ونیول شو یو جلی او موری مخکې روان دی دارو د شکرانی لوری میخره و امیلی در ده هغوی دوارو مخه که ده هغوی یو کن لور تا تو که ساسو مخه نیسی هغوی طول ده مخی کسان دی هغوی طول و ولی تول ده برید لپار چم تو اوسای امر تا فتا ماشای امر پر ځای کیږي د مخې کسان له نخې نه ووتل مخکې له دې چې پوه شئ هغه عسکره دلته نشته دا کار پای ته ورسوئ خلکو ته زیان رسېدل مهمه نه ده اندېښنه مه کوئ ژوند یو څه ګرانې ته یې وخوره زر کوئ تاسو له دې ځای نه لاړ شئ سرداره د اصلي مخسم نه ښکاري ودرېږئ پایلې کوي ټول ختم کوي زناورو هغه هلک به د تل په خوبونو کې راځي پاسېږه لورې پاسېږه شاهینه کماندان صاحب دام دی آه. آه.
دا کلوری منډه کا دی خوا ته راشه نرگس کم اقلانو یو کار مو هم سم تر سره نه کا زر کوي دوی ټول ونیسي مصطفی سما ده اصلي راغلم راغلم ته څوک یې جلی اصله چیرته ده ته څوک یې اصله چیرته ده حال ووایه مېرمنه مې چیرته ده زه بېژن یم چپ شه ځواب راکړه مېرمنه مې چیرته ده مېرمنه مې چیرته ده ته څوک یې نخان اوشتون کیا نخان اوشتون کیا آرام اوسه دا بېژن ده اصله نشته اصله نشته مونږ یو غل اولو ډاکټره شاهینه زه یې په زوره دلته راوستلم وروره زه په سم نه پوهېږم نخان وشتم کو وار ساسی دای دوی ټول مردار کای نخان وشتون کای دای نخان وشتون کای دای کارا زای که مو درې گای ټول پاپ گاوای سنگوریانو سنگوریانو نخان وشتون کو مو وی دکې گای سویلی لوری که دبام سر که آسانه زینشم لیدله تا تخکاری دوان خانوشتون که دی فی خواده جده حقا ما تا پریک ده وطخته وطخته خانوشتون که ده وطخته وطخته کماندان صاحب می خانوشتین که ختم شد دکتره دکتره حالی بگوره از همه دم اشرا خدای ده تاسی ووهی تلو کم زینه پیدا شوی؟ ماتا و گره ماتا اصلا شیرتا ده ها؟ زنه پوهیگم قماندان سب مونسره سخت چل وکه سرداره زرکا بای، هاگوی را ٹول کئی دیازکار میرے منا بسنگشی تو وز دیازکار میرے منا پر ایک دا بام کې څلور کسان ول قومندان صاحب دوه تیز نه خانوشتون کې دوه نور کسان ول څلور واړه مو وویشتل وسلې مو ور نه واخیستلې ډله چمتو ده قومندان صاحب ستاسې امر ته په تمه دي تاسو څنګه کوم اخلانو سمې کنټرول کوي کنه امره بزای کې قومندان صاحب ژوند دی اوسه نازا زما ژوند دی اوسه وره ډاکټر تاسو هم زړه پاتې شئ مونږ یو ځل شاهین پسې ځو سمه ده سمه ده ماشا نازا زر کوه چې ځو مونږ چیرته ځو امیرا کلیتا خلمړای باد لا غسنګوریان نه ځان وشغورو میرمنه می چیرته ده ها پاسلې مو سوکړه ها نه پوهېګم
نه پوهېږم هغه تښتېدلې ده. ته دروغ وایې دروغ. اصلي اړیکه ونیوله. وی وایې په تابوت کې خخه کړې یم. ووایه اصله چېرته ده زنوره؟ ووایه مرده راوم دې. داسې مه کوه داسې مه کوه مړ کېږي. ووایه نه پوهېږم مړ کېږم. راندشه زو نرگس و می واژو دا می و واژو اخا اوس پریکتا رازا چی زو نرگس و درګه لورا نرگس رازا چی او تختو نرگس حرکت پنه کی و درګه زرکا و نرگس زرکا و دا می و واژا میرا عبد الله عبد الله هغه پس ورشا شمدا شاهین از مره یا؟ شاهین چه باش پر؟ ما بابا ها دیست کرده ما میر باشه مرشه بای آخر دیورونه دستن روختون تا بوزه شکر رو باسه چه جوانده ایده مخیطا دیو گره کنه اخ کتشه موتر نه کماندان صاحب شکایت شوی چې سنگوریانو بازار کې ګډوډي کړې جنرال مانه معلومات غواړي څه خبره ده سردار موږ له اصلي سره د امیر کوژنه تبادله کوله قماندان صاحب خو نه شو فرید له موږ سره چل وکړه نښته رامنځته شوه شاهین کومه تېروتنه وکړه نه قماندان صاحب که کومه ستونزه وي نو ګرام زه یم پرته زما له امر نه بیا عملیات ترسره نه کړي سرداره امرم پر ځای کېږي قماندان صاحب سردار د اصلي لپاره موږ ټول ډېر خپه یو خو پیدا کولو ته نورې لارې ولټوه امرم پر ځای کېږي قماندان صاحب سخت و غلو دلو ها؟ مهمانه دا نازا اصلا نشا حالت جدیده مگ باید اصلا پیدا کن نه خیر که خدایا نه نه شهینه نه نه شهینه شاهینا زنم رسوا شاهینا مهربانی وکړه خورې ژوند دی وسی وروره نه کانو شتون کی اخې اصلا تابوت کې د ډاکټره نه پوهېږم ډا شوې ده یا که ژوندې ده زه څنګه خو اوسېدل شم ډاکټره
شفا دی وی خوری ڈاکٹر اخبل جامعه می بدل کری اخه دی واکرن پر احتیاج دار دیر خخ کاری تو ولی دا اصلی پر زین آسوی چادر تا وویل ها ووای اصلا چیرتا دا خبری وکا جلی ها ها شاهین نوم دی شاهین دی کنا دیسی شی شاهین در توایم اصلا چیرتا دا خبری وکا کنا لک سابرو که سابرو که اوف ز نا پوهیگم چه میرمنا دی چیرتا دا ما هر سا ڈاکٹر تا وویل هو گورا مال گریا شاهینا بیشان دی پیکی پڑا هیس کم تاڑاو نلاری کناشی دا خوارا که جلی ولی سوالی تارت لا هاگو وحشیانو تخت مالی دا لحاق ناو روسته دیده دی سنگوریان دو روشی اغوسته دا دا جلی لی دی پیگ سر ایس کم تاڑاو نلاری والا چه باوار وکا یا یعنی چه تا دست لیزای معلوم ندهی نا پوهیگم اصلا وایم یعنی آف کشدان دی زمان میرمنا رانوسته دا امیر چرته دای نه پوهیگم س ما پارامه فریک دسه نه پوهیگم شاهینا ولته پارامه فریدو شاهینا ما لیوانه کوي سمادا باس پلاي اته خورا شنا کانو سر کیا په هغه چلای چغه وه هغه چلای زګونه لري ها ما ته خو ګوره ک پاس لیس وشول تاسو دواره مردارو پوشوي اغه اصله خډیر نک مرغه جلی و واژنم د جلی شاهینا ها ته څه کوي ها ته څه کوي شاهینا ته له دې جلۍ نه څه غواړې میرمنه مې اصله مې غواړم ولې نه پوهېږې ها د دې کوژدن د فرید کاس دی دا جلۍ هم پر څه پوهېږي زه په هېڅ هم نه پوهېږم څو ځلې مې درته وویل دروغ مه وایه کم عقلې اعصاب مې مه خرابوه بس دی بس دی سمه ده قومندان صاحب بس که فکیگا شاهینا سامد آقا نشا ده هم آرام آسا شاهین بد سرده نده ده آقا پر زای چهار صوبی هم دستی کبی زد کبا زن چم تو کن مکتا اخبال کلی تو بیو امیر سنگا پیدا کو خماندان سیب اصلا سنگا پیدا کو ها د خدای په مرسته سره مونږه اصله پیدا کوو پوه شوې هو پوه شوم امه جان کومه ستونزه خو نشته کنه نه څه خبره نشته خدای چې ته یې ډاکټره کنه ما بس کړی وای بیشان اندیکنه ما که با هر سطح ایچ خورو گوره زستا سنکیم گوره زدر تا سوایم موگ حقا جلی اخپل کلی تر اصحو بیتر اصحو بیا با دواره یا اوزای حقا پارکنی چکر مکارو ها سوایی زهم خپل کلی تا زم داکتر یا تو والی دوم را زر بیتا زی ها دواره بلک چکر مکارو ها بیا با دیز اخپل کلی تا ور اصحوام یا سامده سنگا چه تا گوره هم اصی باوشی تلک سابرو کسی بیتر ازم بیشم داده راگلم گرانی میرمانی آمرو که گرانی زده خدمات کیم زماغ کولی ملکی سوائی نپوهیگم چه داته سده ولی او سده ای ڈاکتر را شرم ده شرم خپل عمر تا ده و گوره او ده جلی تا و گوره ها گوره دا جلی دا تا سده ول خبری کبی ما خودر تا ویل چه آقل بیشن میمال گره دا زلال یعنی استخبار چی ده انور حسام نشتا ایس خبرم نشتا پا تلیفون کم جور سر خبری و کده هم آقا جلی دا یا هر سوک چی دا داکتر ما تا ایسا حسینم سوک نشتا چلی تا سر حسابی وکی آسا مالا هر سنگ چی بی زخول تانا طلاق اخلم داکتر گوره گرانی زلال دا هر وقت وانی ما تا داسی خبری کبی ها داکتر زرکا و پورتاش چیزو اولی نمشه داده را اقلام خدای دلت هنه رازیشی از زلال مونگ عمالیات تو تازو بیشان زرکا و رازا اخبان استخبارات چی ملگری باید پل گلیتا و رازو زرکا و رازا چی موشر تا پورتاشو
هغه خزه څوک و ډاکټره؟ هغه ښه یې ورپسې ما ګرځه. هغه یوه ډېره ساده او مکاره ښځه ده. کیسې کې مکېږه، زما لپاره خپل ځان قربانوي. الله ګرانې تکلیف لري، ازر کوه پورته شه. آفرین، ازه هم کېناستم. افسوس دی وی په هغې جلۍ نه پوهېږي ډاکټر څه ډول یو سړی دی. په ما یې سه بیا نه غواښته ننوته. ګوره الله ما سره ته څه کار لرې؟ ها الله ما سره څه کار لرې؟ ځه لاړ شه خپل کار دې وکړه. وایشتم دې کوم عقلی ما خود درته ویلی و کنه، ما خود درته ویلی و چې مردا روم دې او خوشی کا ساتت کو. دا خپل خبر کې د نن نشوي. ته هیڅ کلم خپل امیر باندې نشې پیدا کولای. بخنه غواړم. نه زه هیڅ بخنه نه غواړم. هیڅ خفه نه یم شاهینه، زه خو وایم چې هغې کوم اخلاص لیست لیاقت نه درلوده. یعنې سمه په خبر نه پوهېږم، خو ډېره خفه شوم. انشاءالله چې خپلې مېرمنې ته به ورسېږي. ته چیرته یې؟ چیرته مو چې یو بل سره لیدل هلته رانغلې؟ اندېښمن شوم بیژن. امیر مې هم څنګ کې دی، د کوژدنې په اړه یې اندېښنه کوي. پلاره زه له عسکرو سره یو ځای یم. د نرګس په نوم یوه جلۍ ده، دوی هغه خپل کلي ته رسوي. زموږ کلي ته نږدې دی، له هغه ځای نه زه ژر راځم پلاره. پوه شوم، سنګوریان ستا کوژدنه خپل کلي ته رسوي. کوژدنه دې ژغورل شوې ده. شکر دی. ودرېږه امیرا، امیرا ودرېږه، ودرېږه امیرا. امیر کلی ته ځي، ته هم همالته واوسه. که هغه د سنګوریانو لاسته ورشي نو موږ ته مصیبت پیدا کوي. زمون کور هم دلته دی قومندان صاحب. د شاهین د کړو په اړه بخښنه غواړم. هغه له خپلې مېرمنې سره ډېره مینه لري. نارګس، ته هم له یو چا سره مینه کړې، په دې پوهېږي چې مینه کول څه معنی لري. شاهین له اصلي سره ډېره مینه لري. موږ باید د شاهین میرمنه پیدا کړو. فرید ځناور چې اصله تخته ولیده، ستا کوژدن هغه ته خدمت کوي. امیر ته د اصلي ځای معلوم دی. نرګس، ته د خپل کوژدن ته رسېږي. مرسته وکړه چې شاهین هم اصلي ته ورسېږي. که د اصلي په اړه دې څه معلومات پیدا کړه، موږ ته ووایه. همدارنګه که کومه ستونزه وه نو سردار دې ورور دی، سمدلاسه تا سره مرسته کوي. که معلومات مې لاسته راوړو نو ژمنه کوم چې تاسو ته خبر درکوم. نرګس، زر کوه ته کور ته لاړه شه. زر کوه ځه.
زه هم زم ډاکټره او والي زه ها تلار مې اړیکه ونی ولا سکارې را سره دی کلاړه نشم بیا غوسه کیږي ا ادا سه چې دان اوس لاړه شازادر د سنه شمای لای هم درنګ هغه ستبلار دی بلار دې دی بلار دې دی کو ودی و هي هم بیا هم خیر دی نو ما خفه کې ګپلار دې دی نو سمه ده شاهینا ما خفه کیگا دا ورځ تیریږي کته وغوړینو زه د بیا ګورم شاهینا خبرې به وکړو شکې دلته چې आवाज ده هغه جلې درا سوال له پار راغلی وی دوی هات من کوم پلان لري نازا دا سينه چې هغه مای کور زیدلې وی فکر نکوم سردار جيب کې مې کې خود دروغ مو وای میرا په هغه ته فریدا کار کوي ته په دې په هغه چې اس کار چیرته ده دا مسله من پوری اړه نه لري ا دنا نه چې دنه وال ورپس نه ورځو آرام اوسه شاهینا امیرا هغه څنګه ډیر خاين سنادي امون بل هغه سره مرسته وکړو څنګه خوي هر دې کړه هغه زما د کورانه ټول غړي وو واشه هغه شاهین نو میزنا ورځ ما دی لاس کړه نو رو واشه سلام مصر مين لري په هیګي زلتا سره ډېر مين لري که هغه واس کړو په ما سکړي وینو بیا دا چې خبره مکو نارګس لتا نه پرتا ژوند نشم کوله شاهین هم خپل مېرمنه سره مين لري د کورنې غړې دي تر وته نه کې وبشل شول اما خو درته وویل کنه هغه ډېر ښه انسان دی امیر کدا اسکرې زاید درته معلومې نو جګړه سر درته ووایا چټي هات موای نارګس فرید سره د خیانت کولو سزا مرګ ده ته له سړول کسانو سره کار کوي امیر مونږ به څنګه واده وکړو خپل ژوند جوړ کړو اوس نو دوی بیا څه کوي په کور برید کوي bale امیرا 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 چرته سي دغه دراشا کومندان صاحب د خدای لپاره امیر تاسو موایا کو ژوند په هیګه چې مونږ ترې څه غواړو نارګس امیرا اسلام او چرته خاخه کړی دا نه په هیګم په هیګي د خدای لپاره حلوا وای امیره زه مال لپاره حلوا وای خیر دی اصل تخت دلیده نشته ګوره زناوره دروغ مو وای اصل وویل چې زه ته بوت کې خخه کړی یم زناوره ما تا وګوره زناوره تر څو چې دې د اصل زنی به خود راځي خورې دلای نشه پوښوي زناوره سما شاهینا لاس ازمانه مې زده کړی هغه زه ډیره خدا په خوازه هم سازمان سره وو د تا داسې اوره چبی بیا د انسان په سترګو په مخ د بدن په ټولو غړې سسوي ګوره دا انسان ډیر خراب وي دا سم کاوه مکه واده خدای را مکه واده کوه میرا دا
ته هغه جله زې ورته وخیا چې دا جنجال خلاص شي. خیر دی امیره، زرګوه حال ورته ووایا. نه صبر وکړه، صبر صبر وکړه اسکارا. ګرانه د کوژنې خبره دې ومنه. کنه نو مخ دې سوځوم، مخ دې سوځوم، مخ دې سوځوم کم عقله. حال ووای زناوره. صبر وکړه، صبر وکړه، په رښتیا زه نه پوهېږم. رښتیا وایم، اصله یې په پخوانۍ کرونده کې ساتله. د تبادلې لپاره زه لاړم چې رایې والم، خو چېرته چې اسره ساتل کېدله هلته نه وه. خبر شوم چې هغې ساتونکی بې هوشه کړی، ټول ځایونه مې ولټول خو پیدا مې نه کړه. دروغ مه وایه زناوره، دروغ مه وایه. اصله له ما سره اړیکه ونیوله. تاسې هغه ژوندی په تابوت کې خښه کړې. امیره د خدای لپاره رښتیا ووایه کنه. ګوره ګوره سوځېږي، لږ وروسته به وسوځېږي. زه د نرګس په سر قسم خورم چې رښتیا وایم. ماته وګوره ماته، هغه کرونده چیرته ده؟ د پولې نه خواته، یو کیلومتر وړاندې. موږ به هلته بوځې. که هلته لاړ شي بیرته نه شي وتلی. ته مونږ هلته بوځه، بیرته وتل مونږ پورې اړه لري. راځه همدا اوس ځو. شاهینه لاسونه یې ولچکه. امیر به څنګه شي جګړن سرداره؟ مونږ وعده کوو وروره. نرګس، هر څه ستا کوژن پورې اړه لري. که اصله یې مونږ ته راکړه نو بیا وعده کولی شئ. راځه. دوی حتماً کوم پلان لري. ګورم چې دوی څه پلان لري. بیژان ګرانی، سمه شوه؟ لاړه نه شوې؟ زړه دې ونه شو له مانه لرې لاړه شي. نه نه ډاکټره، دلته مې د خپلوانو کور و. ښه، هغوی کره لاړم، لږې خبرې مو سره وکړي. اوس نو زه خپل کور ته ځم. ښه ده. ډاکټره مشره، زر کوئ چې ځو. ګوره جلې، درته مې وویل چې دا ځای سم ځای نه دی، زه لاړه شه خپل پلار ته دې، خپلې مور ته دې لاړه شه. زه په مخه دې ښه ګرانې، خپل پلار او مور ته لاړه شه. ځان لاړه شه، خدای په امان. پورته شه ډاکټره، پخوانۍ کروندې ته ځه. راځه. بیژان سنگوریانو امیر ونیو، پخوانی کروندې ته راځي. له هغه ځای نظر ووزه پلاره. را دې شي بیژان، اندېښنه مه کوه، دا ډېر ښه کار کېږي. اوس د دې وخت راغلی چې زه د خپل زوی غچ ترې واخلم. مرسته ته دې راځم پلاره. دا ځای به په دوزخ بدل شي، ته لرې اوسه بیژان لورې. ژوندي مو نه پرېږدم کم اخلانو، تاسې ټول یو یو مرد عرفم. قومندان صاحب، زه پوهېږم چې اسلام دلته ده. وړاندې ځو، اصله پیدا کوو، بیرته راځو. آرام اوسه شاهین، آرام اوسه. په کمین کې دواره کچیان دي. شاته هم څو تر هاګرو سنګر نیولی. ایوه پیکا هلته ده، ایوه پیکا یې هم پاسې خې ده. ماشره دې کم عقلانو، ښه چمتووالی نیولی. ها
هر څومره چمتووالی چې نیسي ودی نیسي هر څنګه چې ویزه اصله پیدا کړم له دې ځان یې ژغورم شاهینه دومره اسانه نه ده زر کوئ زور حال تا چو کسان دی؟ پینزل از کسان باوی ام مونگ تا پا تما دی هاوی بچنگا پوشی بیوی چه مونگ دلتا رازو نا پوهیگم یا دا براتالا هم دی جمله را نور بسا نا پوهیگی ها واشنم یه ماشا که قرارگاتای بوزو بیا با وگوری چه سنگا دا بلبل غنده خبری کوی سکو قماندان سایب یو کس لما سر پاتی کیگی نور کسان مو حال تزی خلا غزاینا نشیوه تلای خبری مکوا خبری مکوا کمونگ هم داسی مختلار شو که دایش لگو اکسر مخ شو بلا چاره هم نشتا اصلا باید پیدا کن خوتر هر سو لمرای باید ده هاوی را کچونه بیزایا بکاره بلشی ازا پاشو مشه هاگا موگ باید اوزلا هاگا موتر نا تیل شو سوائی هاگوی باید اوز وقت را غلی وای کنم هاگوی بیا چه شود شاینه موتر تیار دی سامده شاینه زماره موتر تیار دی ها تیار دی قماندان صاحب تیار دی زرکاو زماره حرکات وکا امرم پزکی قماندان صاحب بسم الله زرکاوی چی دو حالا زرکاوی چم تو سای خیر که خدایا کمانگ هم داست مختلار شما که دیشی لگو اکثر مخشون بلا چره هم نشد اصلا باید پیدا کن تر سوچه اصلا پیدا نکم لدیزن هیس کلم نزن بس نکوی چه اصلا پیدا شی که زمر همشم خیر ده شاهینا زانو غرزه با شاهینا زانی نده غرزه بلای شاهینا ملگری زانو غرزه با زانو غرزه با اطول وزای زانو ده غرزه بلای زر ازم طول را که تونه پا موار کهی دا سکلی زور ازم دمار خلی که غرزه بید سردارا زانی و نشو غرزه بدای مشه آقا اصاوه کنم آقای طول مرشوال مرشوال تول ختم شوال تول سنگوریان ختم شوال
شاهینه شاهینه از ما را اخیه شاهینه خیر که خدایا آفرین پتا زماریا آفرین آفرین پتا زماریا زرکاوی زرکاوی آلا کانوارتو مانگ دای ویبالای دوی خونه دی ختم شوی پیکا چیانو زرکاوی حقای ووالای دوی چه دول انسان هندی دوی خوزمانگ طول کسان وویشتر فریده سنگوریانو نشش غورید علی یو اوراز پیدا کهو آواجنو لی پستم سانم تا نچوکی کم اقلا جگلانا ها؟ فرید هیچ کلم نشی پیدا کهو علی جلیدی اصلا نشته قماندان صاحب باورو که طول زینه مولته ول اشاو خطا داسه هی زینشته چه نوی جور شوی وی نشته ماشا طول زینه مولیدا نشته هم دلته بچیرته وی قماندان صاحب اصلی نور نو غنده و بسا اصلی زایدی آوازه مات معلوم ده شاهینا امیر دان سر وقت دای فرارگات ازو اصلا بسنگش قماندان صاحب حقا پا تابوت که ده ده تابوت هوا خلاصی گی ده کولو چناشتا امیر قرارگاتا به ایزو مره حقا با ده فرید زای بخی پا ده دول سر کولشو چه اصلا پیدا کو وقت لله سنوار کبو زرکوه یرکت کبو زرکوه لارا زپا کارمنده که ایم سنگوریانو لپی خونه خبریم امینی ونی و حقا بیایی که پا حقا دیر فشار روی نو حال وایی مونگ طول راست واقعی پلارا مونگ باید یو سو وکو حقا کم اخل سنگوریانو تن پریدو دامی او خودلا دامی هم اویل چه از کاری چیرده ساتلا نور نولا ما سر از کار لاره جگره نا خود تا فرید پیجانه هم داسه نده امیره ها تا
ته د هغه یو نږدې کس یې. فرید څوک دی؟ چیرته دی؟ دا هر څه باید موږ ته یو ووایې. زه حال نه وایم جګړه نه، که مړ هم شم حال نه وایم. څوک حال نه وایي؟ هر څوک همدا خبره کوي. فرید ما ژغوري، هغه ما تاسې ته نه پرېږدي. ډاکټره راځه چې زه نازه. کماندان صاحب، پرون دې خبر راکړ چې د فرید ځای دې پیدا کړی سرداره. یو پخوانی کارونده و کماندان صاحب، د قدس د اردو کابو 15 کسان مو له پښو وغورځول. یو موټر مو له لاسه ورکړ کماندان صاحب. اصله مو پیدا کړه؟ نه کماندان صاحب، له بده مرغه چې پیدا نه شوه. د امیر په نوم یو کس ونیوه، هغه د فرید یو نږدې کس دی قومندانه. له هغه نه د فرید په اړه معلومات ترلاسه کوو قومندان صاحب. نه یې شی ترلاسه کولی جګړه نه. ته څنګه راغلې؟ ها تاسې چې کوم کس نیولی، زه د هغه وکیل یم، غواړم چې له خپل موکل سره وګورم. ته څه ډول سړی یې چې تل د خاینانو وکالت ته دلته راځې؟ ها تا ته هغه یو خاین ښکاري، خو ما ته هغه یو بې ګناه انسان ښکاري جګړه نه. ډګروالا، تاسې خو پوهېږئ چې له جګړه سره مو مخکې هم جنجال پیدا شوی و. د دې لپاره چې د څېړنې په وخت کې زما موکل د ځورونې لاندې نیسي، له والي او څارنوال سره مې ولیدل، شکایت مې وکړ. نو د هغه د پرېکړې له مخې سنګوریان له هغه نه څېړنه نشي کولی. اسناد دلته دي. تاسې باید نیول شوی کس پولیسو ته وسپارئ جګړه نه. له فرید سره زما یو عسکر ده، څوک چې مې نیولی هغه ته د فرید ځای معلوم دی. زه باید خپل عسکر پیدا کړم. د هغې عسکرې مسؤلیت ته لرې جګړه نه، د نیول شوي کس مسؤلیت زه. موږ دواړه غواړو چې خپل کسان وژغورو جګړه نه. سرداره، نیول شوی کس پولیس ته وسپارئ. زناور پولیس ته وسپاره. اسامه د مرشا راځه مخکې شه. مخکې شه یو شیبه، خپل موکل ته مې یو څه وایم. ته مه خفه کېږه، کوژدنه دې راولم. ولسوالی ډیپو ته راشه، مهرباني وکړئ ځئ. پورته شه. امنیت مرکز ته چې لاره تللې په هغې ځو. سمه ده، موږ هم د پیښې څارنه کوو. سمه ده پلاره. قومندان صاحب، موږ به فرید څنګه پیدا کړو؟ اصله به څنګه پیدا کړو؟ امرشا ته څه فکر کوئ؟ د بهرام پیښه را یاده کوي، بیا هم هماغسې کېږي. فرید هغه زناور هم تښتوي. یعنی څنګه موږ یې همداسې پرېږدو قومندان صاحب؟
موټر ودروا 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 ډاکټر ډاکټر ته پولیسانو وګوره سما ده ماشا زناورا بیا هغه را پیدا شول زرکوي چیزو لا پولیس نه یو کس سخته بشوای نور به وشه شبه چی دی ندی هغه زناور شمان پولیسو تا وسپاره لالاره نمو دو سرنه لانده ونی با هغه زناور زمان پا پولیسو هم برید کردائی یاو پولیس سخته بشوای به شرف مو دو تخته دل پا وقتی ونی با بوشم سردارا زده حالات پاره ملی امنیت خبر رور کن تا هغه زناور دی بودر اولا امرم پرده که قماندان سای شاهینا تا دا زناور پورتا کن پاسگا پاسگا هغوی څه ډول انسانان دي څنګه پوه شول چې هغه تښتي څنګه هر ځای کې موږ ته خنډ جوړوي دا ځل به امیر څنګه د هغه جګړه نه وژغوري پلاره که چېرته امیر حال ووایي نو موږ ټول رسوا کیږو پلاره سمدلاسه د امیر کوژدنې ته ورځو په هغې نجلۍ څه کوې پلاره هغه به ځان مرګي برید کوونکي شي خپل کوژدن به ووژني خدا دې هغه فرید ته خپله سزا ورکړي مونږ یې ته باور بد کړو خیر دې امیره فرید ورته واقعا زنده وژغوره راورا سیدو بیجان زماکر هم خلاص شو پلارا دا بام هر من مملا میر نجغوری پا دی بام سارا با زنی سنگوریان هم مردار شی بیجان زنشم تلالای پلارا حقی جلی زل هست کارا سرالی دلیم سامادا تا گور تلالا شم نرگس لوری ز د امیر مدافع وکیل یم امیر تا سره لیدل غواړي ز تا هغه ته بیایم لوری امیر خدای ما سره لیدل غواړي غلشه زر کوی روختون ته می بوزای پدوانه سرګو هر څوک چې دل دراشه وای چې روختون ته می بوزای کوم بل فرمایش نشته غلشه اسه وشول ګرانه ها ازان دیس وزی زنا ورا که مونگ تا دیده فرید زای ونو خوده بیا با وگوری چه نور چکی گی دا باکسا هم واقلا نرگز منز که دا غستال شایان دی امیر تا با پا کارشی سامده با کلیسه دریگا تو سو کی چرتا سی نو مینر گزدا کوژن مینی ور شویاو دلتا دن نده لی دلو تیرا غلیم
جګړن سردار می پیژنی؟ جګړن سردار نشته، دننه نشتلای. نیول شوی کسر لیدل منه دی. نرگس ته دلته څه کوې؟ سردار قومندانه، زه د امې لیدلو ته راغلی یم قومندانه. ښه سمه ده، موټر ته پورته شه. کینا ته هم دلته ودرېږه نرگس. د پولیسانو حالت څنګه دی سرداره؟ د یوه حالت اوس هم جدي دی، انشاءالله چې ژغورل کېږي. یو پولیس دې سخت ټپي کړی. پاڅېږه سناوره، اوس نو آرامه نشم اوسېدلی. اوس نو هیڅوک تاله مانه نشي ژغورلی. ما ته د فرید زاره وښیه چې زه هم له تا سره مرسته وکړم. د فرید په اړه څه نشم ویلی، که نه نو فرید به هم ما او هم به نرگس ووژني. چې موږ وژني و دې وژني. زموږ دې حالت وګوره امیرا، فرید حسینه موږ تبا کړي یو. نور نو مه ډارېږه، قومندان صاحب موږ ساتي. قومندانه، زه امیر سره خبرې کوم. امیره، خیر دی، حال ووایا. فرید څوک دی ووایا؟ کیدای شي هغه عسکر وژغورل شي. قومندان له تا سره مرسته کوي، موږ کولی شو له سره خپل ژوند جوړ کړو. د فرید له امله څه ډول پېښې کېږي موږ یې تبه کړو امیره. زه غواړم چې درسره واده وکړم او یوه کورنۍ جوړه کړم. حال نشم ویلی، فرید به موږ دواړه ووژني. قومندان موږ ساتي. وګوره، هغه هم وویل که امیر حال وویل زه ورسره مرسته کوم. بسنه کوي ته ورته فرید وښایي. سمه ده نرگس، سمه ده. ستا لپاره، ستا لپاره حال وایم. انشاءالله چې هر څه به سم شي. اصلا د هغه ځای درته معلوم دی امیره؟ زه د اصلي لپاره کروندې ته لاړم. بیژن وویل چې هغه تښتېدلې ده. بیژن څوک ده؟ د فرید لور ده. هغه هم عسکرو سره ګرځي. د عسکرو منځ ته تللې. د کروندې شاته یوه نوې پټه شوې کنده وه، لکه چې هغه عسکر یې وژلې او هلته یې خښه کړې. خو تا ولې حال ونه ویل؟ حال مې نشو ویلی نرگس، شاهین زه وژلم. ورشه ریموټ راوړه. قومندانه، امیر د فرید په اړه معلومات راکړل. د بیژن په نوم یې وژلی ده، د فرید لور ده. بیژن؟ امیر د اصلي په اړه هم معلومات لري. د اصلي په اړه به څه پوهېږي؟ د کروندې شاته یوه نوې پټه شوې کنده ده شاهینه. اصله یې وژلې او هلته یې خښه کړې ده. امیر را شوی او تاته یې حال نه دی ویلی. دروغ، ما اصلې سره خبرې وکړې، ژوندۍ وه. هغه کنده چیرته ده شاهینه؟ ما ته وګوره زنوره، هغه کنده چیرته ده؟ هغه کنده د کروندې شاته ده، له پولې دوه کیلومتره لاره ده. هغه کنده نوې پټه شوې ده. نشي کېدلی اصله نه ده مړه شوې. ما له هغې سره خبرې وکړې.
زر کوي همدا اوس حرکت کوو زر کوي چې زو زر کوي زر کوي زر کوي خیر کی خدایا د نرگس لاس کې وبا کسبا هغه جلی ځان مرګ بریټ کاون کې وبا اوف کې دای شي فرید جناور را لګلی به مخ کې شي حرکت کوو خونه ورزول شوی دا زنه چه ها غذای هم داوی دا زای واس پاره این ارسه تمام پتا مکه گای چونم دا بولا ازاله رکه ازر کوای ازر کوای چای دانا شایا امان امان مزارم کازم نصار بلدن آشا اللہ کیا پیڑا ہوگی زر کوای زر کوای لگا پیڑا ہوگی ماتا رکا زر کوا کویان سوارم اصلی اصلی خدای امرسته و که خیرده خدای اصلا نمیمره شوی خدای تحت هر سه اصانه دی تا پا هر سه قدر خدایا خیرده خدایا سویدای گتر یارا خیرده خدایا خیرده زبرات الاصلی نجوان نشم کواده داکتارا خدایا تا پناده ما تا ده اصلی در مخیم زړه نه کوي چې دا پوت سر پورته کی خیر کې خدایا